इंसानियत तो कि जरूर काफिर शी द इंसानियत तो कि जरूर काफिर शी प मुहब्बत के सड़े सुर काफिर शी द इंसानियत तो कि जरूर काफिर शी प मुहब्बत के सड़े सुर काफिर शी मुसलमाने की मीना चार तरावा कि द सड़ी तो कि जरूर काफिर शी मुसलमाने की मीना चार तरावा मुसलमाने की मीना चार तरावा कि द सड़ी तो कि जरूर काफिर शी तमे कदा कि ईमान रौड़ी खो स्ताद संदर प सरूर काफिर शी تمی کده دی که ایمان رو ری خو استاد سندر و پسرور کافر شی او استاد خسته مخی و تصویر جو روان پریک ده چینن دی رات نور کافر شی استا ده خسته مخی و تصویر جو روان پریک ده چینن دی رات نور کافر شی چستا پا حسن ایمان را وره چستا پا حسن ایمان را وره و دا چه غرزه با دی مغرور کافر شی آیا او ریشان نظم ده چی دا خبره با دا کم پختن پا قل کی وا چی دا خبره با چې دا خبره به د کوم پښتون په عقل کې وه چې د غیرت او د پښتو په نوم څوک قتل وکړي بیا خپله خور لور د دښمن له پس ورکې ورکړي چې دا خبره به د کوم پښتون په عقل کې وه چې د غیرت او د پښتو په نوم څوک قتل وکړي بیا خپله خور لور د دښمن له پس ورکې ورکړي او نه دا اسلام مني زمونږ د پښتنو خیالونه مونږ ته پښتو خوږه نفرت مونږ د پښتون نه کوو چې لږه ډېره مینه وکړو نو پښتو پرې وژنو زمونږ قاتل د پښتنه ژبه مونږ څومره دی نه دا اسلام مني زمونږ د پښتنو خیالونه مونږ ته پښتو خوږه نفرت مونږ د پښتون نه کوو چې لږه ډېره مینه وکړو نو پښتو پرې وژنو زمونږ قاتل د پښتنه ژبه مونږ څومره دی ژبه مونږ څومره دی او که دا غیرت او دا پښتو وي بیا پرې پخر پکار که دا غیرت او دا پښتو وي بیا پرې پخر پکار چې پښتنې پیغلې ځانونه په پښتو قربان کړي چې پښتنې پیغلې